يا رسول الله كنت رجاءنا وكنت بنا برا ولم تك جافيا وكنت رحيما هاديا ومعلما ليبكي عليك اليوم من كان باكيا وكنت رحيما تخوي بمنك درهم ولا هداية المعلم استاذ بمنك ودي جالي پتا باندې نن ورځ هر هغه څوک چې جوړېدونکی دی وكنت رحيما هاديا ومعلما ليبكي عليك اليوم من كان باكيا لعمرك ما أبكي النبي لفقده ولكنما أخشى من الهرج آتيا زماري قسم فاغذات وی تال عمر در کړو زف نبی صلی الله علیه وسلم باندې نه جاړم د دې د وجنا چې نبی علیہ السلام زمنګ نه فنا شو په دې وجه نه جاړم د دې وجه